اورون تاسو ډیر لوی عظیم شان جلسو کا تاسو په ګورنمنت کې نه پودیشت کې دوه لوی جلسو مو کس دا سو وجوا الحمدلله دا خلکو اعتماد دی او دا خدمت په نیت باندې او د اسلام د سربلندې لپاره د ملک او قوم د استحکام لپاره الحمدلله غنیت مصفاو او خلوص په نیت باندې لګروتی وو. دا مو هیڅ مقصد نه و چې دولت ګټه شهرت او عزت یا کرسی، صرف د خدمت په نیت باندې د عوامو د خدمت په نیت باندې سرفار یو او دې ته روتو میدان ته د خلکو یو مینه وه چې صرف د ضلع په سطح باندې او صرف د خپل علاقې په سطح باندې ما خلکو د دعوتنامې ورکړې وې. حالانکه دین مخکې چې کومې جلسې شوې دي هغه د صوبې په سطح باندې شوې دي. الحمدلله دومره د خلکو مینه وه د قائدینو د عوامو چې زه د هغې د شکرې د مال سره الفاظ نشته ری چې د هغه شکریه څنګه ادا کړم. دا د خلکو مینه ده او خلوص دی. زه یم چې لکه یو انسان د خلوص نیت سره د خدمت په وجه باندې د خدمت په نیت سره لکه انشاءالله میدان ته راځي نو الله تعالی د هغه مدد کوي او زما امید دی چې الله تعالی په دې سیاست په دې میدان کې د دې خدمت په دې میدان کې زما ډېر مدد اور نه جلسه کې تاسو ته صوبایي حکومت سره انټرفیرنس سره خو دې غوښنو کوي ډېرې حربې استعمال شوې د دې جلسې د ناکامۍ لپاره مختلف حربې استعمال شوې. تاسو ته هم پته ده چې لکه مخالف کمپیټیټر چې کوم دي نو هغه مطلب ګورنمنټ کې دي. خو الحمدلله د خلکو په زړونو کې الله تعالی زما مینه اچولې وه ځکه چې زمونږ هغه نیت چې و نو هغه صرف او صرف د خدمت او د ملک د استحکام لپاره او د اسلام د سربلندې لپاره په اسلام باندې سخت وخت را روان دی هغې ته مطلب د قربانۍ لپاره نو د قربانۍ د جذبې د سرشارۍ د وجه نه د هغې د جذبې د وجه نه الله تعالی زمونږ کامیابي موږ ته میلاو کړه. او زه وایم چې دا د ضلع په تاریخ کې د ټولو نه غټه جلسه وه او د شمولیتي زه وایم چې په صوبه کې بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں. یہاں پہ جو عالمی ستسالہ اجتماع منعقد ہو رہی ہے 7, 8, 9 اپریل کو، یہ عالم اسلام کی عالمی اجتماع ہے. تمام مسلمان اس میں شرکت کریں گے کیونکہ یہ صرف سیاسی اجتماع نہیں ہے بلکہ یہ ایک مذہبی اور روحانی اجتماع ہے. اس میں امام کعبہ اپنے وفد سمیت شرکت کر رہے ہیں، ہندوستان کے بڑے اکابر اور مشاہد اس میں شرکت کر رہے ہیں اور اس کے جو انتظامات ہیں وہ زور و شوروں سے جاری ساری ہے. ہم اپنے تمام مسلمان بھائیوں کو دعوت دیتے ہیں اور اپنے بہنوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آپ اس اجتماع کی کامیابی کے لیے دعا کریں اور آپ کی بھی اس میں اجر و ثواب ہوگا. اور جتنے بھی ہمارے مسلمان دوست جہاں بھی رہ رہے ہیں وہ اس اجتماع میں شرکت کر کے پوری دنیا کے باطل کو یہ بتائیں کہ ہم پرامن لوگ ہیں، جمہوری لوگ ہیں، پارلیمانی سیاست پہ ہمارا ایمان اور یقین ہے اور یہ پگڑی والے اور یہ داڑھی والے یہ مذہبی لوگ یہ دہشت گرد نہیں ہے. یہ دہشت گردوں کا جو ٹائٹل ان پر لگایا جا رہا ہے یہ باطل کی سازش ہے. اس کو ہم 7-8 اپریل میں ناکام بنائیں گے انشاءاللہ.